هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا، الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا، ورسول الله معلمنا. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، د تفسیر په اخرنی درس کې مونږ په سورۃ الانعام کې لګیو، او په سورۃ الانعام کې مونږ سلور نوی یعنی 94 نمبر آیت ته رسیدلو. په دې اخرنی ایتونو کې الله سبحانه وتعالی هغه خلکو باندې رد کو چې کوم خلک په الله باندې دروغ جوړوي، او دا وی د مرګ حالات الله بیان کړو، او بیا به قیامت پرز الله د څنګه مخامخ کیږي هغه حالات هم بیان کړو، او الله وی چې قیامت پرز به کوم معبودان چې دوی جوړ کړي د الله نه علاوه هغه به دوی په کار را نشي، او دوی په منځ کې به رښتې پرېشي. دلیل دی په دې باندې چې د مشرکانو دا معبودان چې کوم دي دا باطل معبودان د کمزوري، نو چې کله د هغوی کمزورتیا بیان شوه د هغې نه بعد به اوس الله سبحانه وتعالی خپل تعارف او عظمت او د قدرت نښې بیانوي چې دغه خو کمزوري دي، خو زه کمزوره نه یم، نو زما بندګي کوي. الله سبحانه وتعالی وایي: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، إن الله فالق الحب والنوى، يقينا لا تشون كيد دانو ودكده، يخرج الحي من الميت رو باسی جونده د مړینا، و مخرج المیت من الحی او ایستون که د مړی ده د جوندینا، ذالکم الله دغه صفتون والا الله ده، فأنا تؤفکون نو کم طرف ته اړولی کیږئ تاسو د دې حقنا. يخرج الحي من الميت يعني ده نطفينا جغا ملي ده غين روح ولا مخلوق بيداش ده وجه أدوكينا تيغ رو بس ده مشركنا موحد أو ده ديندارنا بيدينا أو ده بيديننا ديندار بيدا كي بیس خبر مونږ سره مخ کې تیر شو. الله سبحانه وتعالی طاقت فالق الاصباح چونکې د سبا دی، وجعل الليل سكنا والشمس والقمر حسبانا، او ګرځولې د شپه آراموالی او نور سپومۍ د پاره د حساب. یعنی د سحر وخت تیاره چوي او د هغې نه بیا رڼا راوباسي، او دا شپې د انسان د آرام دپاره پیدا کړې ده، خوب سره هغه ته سکون او آرام میلاو شي، نور سپومۍ د حساب کتاب دپاره. په دې باندې انسان معلوموي چې میاشت پوره شوه، دومره ورځې واوړې دي، د پلانې وخت دی. انسان حیران شي چې دا نور سومی داسې په اندازه باندې روان دي، چېرته دوی د یو بل نه مخکې کیږي نه، چېرته دا نظام خرابیږي نه، ولې؟ نو جواب د هغې دا دی: ذلک تقدیر العزیز العلیم، دا اندازه د غالب ذات ته چې پوه دی. دغه په دې اندازه باندې دوی لګولي: وهو الذي جعل لكم النجوم،
او الله غزات ته چې ګرځولي دي ستاسو دپاره ستوري لتهتدوا بها في ظلمات البر والبحر چې لار ومومئ تاسو په هغې سره چې لار ومومئ تاسو په هغې سره په تیارو د وچو د دریاب کې قد فصلنا الآيات لقوم يعلمون يقينا بتفصيل سربان كليدي من قد دليلنا داغ قوم دپارا چي پويگي دستوري چه الله پیدا کليدي دري کلمي چه الله بقرآن کی ذكر کلي يو دا دي دپارا چه الاسمان پی خيستخ کلي دویم دا دي دپارا چه دا کمو شیطانانو چې بغوږی خودو اسمان ته چې سویل کیږي هغه بیوشته کیدو دریب لتهتدو بها چې لار پی معلومولی شي وهو الذي انشاكم من نفس واحده او الله غزاته چې تاسو پیدا کړی د یو نفس نه څوک دی آدم علیہ السلام فمستقرهم ومستودع مستاسل پر زید و سید و دیو زید امانت تے امانت مطلب قبر دے زید و سید و مراد دنیا دا ومستودع مراد سی شدے قبر دے اللہ سبحانہ وتعالی دے انسان دے دوانا زین اور کڑی او پدی مختلف مراحل باندې به انسان تیری لترکبن طبقا عن طبق اللہ وجی خام خواب تاسو پدی دنیا کی پدی مرحلو تیری مسلح یو شان نی بلکہ جدا جدا مرحلی دی دمور دخیٹ نیچی روزی نو بس دی با قسم قسم حالات بانی تیری آخر دا چی بی رب العالمین تا مخامخش قد فصلنا الآيات لقوم يفقهون يقينا بتفصيل سربان كري دي من قد دليلنا داغ قوم دي پارا چي پويگي إيش أغسطي الله وجي دا آياتونا چي كم بزو بيانو ما دا كم نخي چي زو بيانو ما دا كم دليلنا چي بيانو ما دا دينا چي سوك فاي داخل ناغا خلق دي چي بدي باني پوش چی بے اللہ سبحانہ وتعالی دوم را طاقتور ذات تین جدوم را طاقتور ذات تین و بندگی بے ایوازی راغ پکار دی وَهُوَ الَّذِي أَنزَلَ مِنَ السَّمَاءِ مَاءً او اللہ غزات تین چی نازل کری دی دبری نوبا او زی انسان دا پارا چی اللہ سبحانہ وتعالی کم رزق پیدا کئی نو ناغی بیان کئی فأخرجنا به نبات كل شيء نراوي استرد من قاد دي وبود لأسا قيا دهر شيء فأخرجنا منه خضرا نراوي استرد من قاد غين شنكي نخرج منه حبا متراكبا روباسو من قد غينا دانيلا لباندي ومن النخل من طلعها قنوان دانيا او دك جرنا دك سول داغينا غنش كنا نيزدي وجنات من اعناب او باغنا دنقرو والزيتون ودخنا والرمان مشتبه وغير متشابه او نار تيوشان دي ببانوكي او نديوشان بميوكي انظروا الى ثمره اذا اثمر وينعي وقري ميويد ديتا كلتي ميوونسي او بخيدو داغيتا إن في ذلكم لآيات يقينا بدي كارنك خام خدير دليل ندي لقوم يؤمنون دقوم دبارج ما لري قا
قسم قسم بوتي الله پیدا کئی ونی بیا دا غن چکونو پا شکل دانی پیدا کئی لکا غنم وربشی وریجی بیا دا کجورو دا غن چکونو چی دیو بسر نجدی کر لری داشن دا انگورو با غن اللہ سعطا پیدا کئی زیتون چی پایی که باز پا شکل و صورت و رنگ و خون که دیو بسر یو شانی او زین یو شان نئی اللہ ورطو گو رئی کنن او گو رئی چکل میور او زین سنگ کمزوری بیکاری او چکل پخشی نسوم رو خوند دورش در اللہ سبحانه وتعالی طاقت ذکر ان فی ذالکم لآیات یقینن وی پدی که خام خر دیر جد دلیلونی لقومی یؤمنون داغ چا دا پار چا غی ایمان داری ذکر اللہ سبحانه وتعالی وی ان شاء اللہ دا آیت پا مخی ترش اللہ وی هذا خلق اللہ دا پیدایش چی کم کرد اللہ کرد فارونی ماذا خلق الذین من دونی دا تاسو چیو تر آمدد شوائی زمان علاوہ و چلو تا وحی و غط پراتے دویم سب او خواہی کنی چی دوی سب پیدا کردی سمرا واضح خبری دلی قرآن دا سمرا واضح وچی اللہ رچی عقل بن کی اورون شی و کون شی ابھی بہن پوئی وَجَعَلُوا لِلَّهِ شُرَكَاءَ الْجِنَّ وَخَلَقَهُمْ وَخَرَقُوا لَهُ بَنِينَ وَبَنَاتٍ بِغَيْرِ عِلْمٍ او گرزو لیدو یلا لر شریکان پیریان او پیدا کری دی اللہ دوی او جوڑ کری دی دوی پا دروغ دا اللہ دا پار زامن او لنا بغیر دا پوہینا یعنی مخی دا اللہ نعمتون ذکر شو ثابت شو چا اللہ دا بندگی حق دار نو اس مشرکان تا زورا نور کئی چی دی ظالمانو تو گورا دا پیریانی دا اللہ سر شرک کری دا غوی بندگی کئی دا اللہ دا پار زامن او دا اللہ دا پار لنا جوڑی سبحانا پاک دی اللہ دا دینا وَتَعَالَى أَمَّا يَصِفُونَ او چتے داغینا چی دوئی بیانی بدیع السماوات والارض ناشنا پیدا کون کے دا اسمانونو دزمکی دے انہا یکون لہو ولد سنگ کی دیشی داغد پار بچے وَلَمْ تَكُنْ لَهُ صَاحِبًا او نشتی داغا خزا وخلق كل شيء وهو بكل شيء عليم او پیدا کری دی ارشی وغپار شبان دی پوہ دی ذالکم اللہ ربکم دغکارن والا اللہ دی چی ربستاسو دی لا الہ الا ہو نشتی لائق دا بندگی سوا داغنا خالق کل شئی پیدا کون کے دارشی دے فعبدو بس بندگی خاص داغ کوئی وہو علا کل شئی وکیل وغپار شبان دے زموار دے لا تدرکو الابصار نشی را گیر ولی نظرنا اللہ لرا وہو یدرکو الابصار او غر گیری نظرن لرا وہو اللطیف الخبیر او غب باریک شیزن لرا لدن کے خبردار دے لا تدرکو الابصار وهو يدرك الابصار مطلب دا چې الله هر شی ته ګوري او هو يدرك الابصار هي شی د الله لري نه پټ خدا مخلوق چې دینو په دې خپل نظرونه کې الله نشي راګیرولې کوم چې د مخلوق نظر او دی په دې خپل نظرونه کې الله څنګه راګیر کی نو په دې کې د دین انکار نشته چې مخلوق به الله ته نه ګوري بلکہ دا خبر ثابت ہے دا قرآن و دا حدیث نے جب آخرت کی با اللہ سبحانہ وتعالی تا مؤمنان گوری دا بالکل حق و ثابت خبر ہے پا دنیا کی سکنی شکتے اللہ سبحانہ وتعالی تا انشاءاللہ بھائی من دلائل رازی پا دیر روان درسنوں کی
او په اخرت کې لیدې شي. او دا خبره کمزوري ده چې څوک وایي چې رسول سم د اسراء او معراج په شپه باندې چلی نو د الله سبحانه وتعالی دیدنې کړو، دا کمزوري خبره ده. عائشه رضی الله عنها به ویوي رسول الله سلم چې ده دیدنې نه دی کړی، موسی علیه السلام به واقعیت ورسته معلوم ده. خو په آخرت کې به لیدې کېږي، وجوه یومئذ ناظره الى ربها ناظره. دا بعض ګمراه خلک د دې آیت نه دا استدلال کوي، ویوګوره الله وایي چې نظرونه د مخلوق د نظرونه الله نشي راګیرولی، نو څنګه به الله ته ګوري؟ راګیرول جدا مسله ده او الله ته کتل جدا مسله ده. یعنی پوره الله څنګه به یو مخلوق راګیر کړي په خپلو نظرونو کې؟ هغه دومره لوی ذات ته، دومره زورور ذات ته. د دې مطلب دا دی، مقصد پکې دا دی چې الله بندګانو ته ګوري، نو د هغه نه یره کول پکار دي. دویم مطلب دا دی چې د دنیا والو سترګې چې الله نشي لیدلی، د دنیا والا سترګې چې الله نشي لیدلی، نو بیا څنګه د خبرې ته سوچو کې چې د دنیا والو سترګو کې دا طاقت نشتی چې الله ویني، نو بیا څنګه یو دنیاوي مخلوق وجود والا شخص د الله زوی شو؟ او څنګه دا غلور شو؟ والعياذ بالله. قد جاءكم بصائر من ربكم، يقينا راغلي دي تاسو تا دليلنا د عقل د طرف د رب استاسنا، فمن ابصر فلنفسه، بچا چې پوها حاصل کړه د دې دلیلونو نه نو فایده د ځان د پاره ده، ومن عمی فعلیها، او څوک چې وړوم شو د دینه نو وبالهم په هغه باندې دی، وما انا علیکم بحفیظ، او نه یم زه په تاسو باندې ساتنه کوونکی، وکذلک نصرف الآیات، او دغه شان په تفصیل سره بیانوو موږ آیتونه چې خلک ته هدایت واخلي. وليقولوا درست، او د دې دپاره چې ووایي دوی تا لوستلی دی د پلاني نه. مشرکانو به دا اعتراض کو چې دا قرآن د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د یو عجمي انسان نه، چې د هغه ژبه عربي نه ده، یو نصرانی به ورته یادو، وایي دا قرآن د هغه نه زده کړی دی، ځکه وایي دا خبرې کوي. ذکر الذي يقول يقول درست د مشرکان به ته دغه خبره کوي چې ته لوستلی دی بل چا په خپل خو دغه سره هغه هم پړو. نن سبا هم دیسې وایي، وایي د پلاني عالم نه ځان لرې ساتي، ځکه چې ده شجر کړی دی، پلاني مدرسه کې سبق ویلی، پلاني جامعه کې سبق ویلی، ګډ وډې وایي، استادان یې خراب دي، مشران یې ګډ وډ دي. نه د مکې مشرکینو به رسول مبارک ده وایي چا نه دی خبرې زده کړي، در الله خبرې نه دي. ولنبينه لقوم يعلمون، او د دې لپاره چې بیان کو موږ دا د پاره دا قوم چې پوهیږي. اتبع ما اوحي اليك من ربك، تابداري وکړه د هغه څه چې وحي شوي د تا ته د طرف د رب ستانه. لا اله الا هو، نشتی لایق د بندګۍ مگر هغه دی. وأعرض عن المشركين، أو مخوال واد مشركاننا. يعني دوی له اعتراضات ډېر زیات دي، پیغمبر ته خپل کار کوه، که تر دوی په هر اعتراض کې پرېوتې نو خپل مقصد به نه پاتې شي. ولو شاء الله ما اشركوا، او که غوښتی الله نو دوی به شرک نه وای کړی. یعنی که الله غوښتی ټول خلک په هدایت را جمع کولی شو، او په دې خبره کې الله حکمت ته چې په دې دنیا کې کفر هم پرېښودلی، ایمان هم پرېښودلی، او امتحان هم دغه شان راځي. وما جعلناك عليهم حفيظا، او نه یې ګرځولی موږ ته په دوی باندې ساتونکي د عملونو د دوی. وما انت عليهم بوكيل، او نه یې ته په دوی باندې ذبحوال. کله ناکله یو سړی دعوت کوي نو ډېر تنګ شي، چې د مخالفین اعتراضات ډېر زیات کوي، پالتو خبرې کوي، کله ناکله به داسې خبر واوري چې د وینه به دې ورته سمه وخوټ کېږي، دومره ګروړه خبره به واوري، دومره کچا او سپکه خبره به واوري، نو سړی غوسه شي.
نجدي كنزلوكي الله زكذا نصيحتك. ولا تسبوا الذين يدعون من دون الله او كنزل مكو يا كسام تجرب لي دي سوى دلنا فيسبوا الله عدوا بغير علم بس كنزل بوكي دي لا تاد وجهد دشمنينا بنابو هيسرا كذلك زينا لكل أمة عملهم دغشان خيستكري دي منغر أمة عملنا داوي ثم إلى ربهم مرجعهم بأب رب ددوي توابسي ددوي فينبئهم بما كانوا يعملون نخبر بورك دوي تباغ عملنا جدوي كي وأقسموا بالله جهد إيمانهم أو قسمنا كيدوي باللبن دي مزبوط قسمنا أقبل لئن جاءتهم آية كشر تراغ لدويت ومعجزا ليؤمنن بها نخام خادوي بإيمان راولي باغي يعني مشركين وبدأ قسمونا خلو يراك من قد أكما معجزة جوالو جدي سرالينا بیا منگا ایمان روڑو نو دی مؤمنانو بم غٹ ارمانو یرو ارمان چی دا معجزہ را لے چی دیو اس ایمان روڑی نو یو خد چی معجزہ راش اللہ وی قل تورتو آیا انما الآیات عند اللہ یقیرن دا معجزو اختیار دا اللہ سر دے وما يشعركم او صفوي جيتاسو انها اذا جاءت لا يؤمنون كديش دا معجزي كلا تراشي دويتا ندوي بفيمان نرولي الله تبت على دي خبر دا خودي قسمون خوري دير زيني كنت الله سبحانه وتعالى مطالبي پورا كرم دي وبهم خبر ندا من لي ونقلب افئدتهم وابصارهم اولو رالو زرنا ددوي او استرگي ددوي كما لم يؤمنوا به اول مره لك سنگجي ما النور ولدوي باغي باندي اول بير ونذرهم في طغيانهم يعمهون او بريدو من قدوي لرا بسر كشيد دوي كسر قردانا اذا الله سبحانه وتعالى سزاده چه دوي لور كده دي خلق اول پير ده الله سبحانه وتعالى كتاب نو من لي سزاده شو چه دوي زرونا الله ده ايمان نوالا ول كغط موجزم رش الله سبحانه وتعالى دوي ده ايمان توفيق نوار كي وصلى الله سبحانه وتعالى دوي غزد وعناد بياني ولو أننا نزلنا إليهم الملائكة أو كشري من قرا ولي قدويت ملائك وكلمهم الموتى وخبروا كيد دوي سرمري وحشرنا عليهم كل شيء قبلا أو راجمكو بدوي باندي أرشي مخامخ ما كانوا ليؤمنوا ندي دوي چيمان راولي إلا أن يشاء الله مگر آغا وقت جواري الله ولكن أكثرهم يجهلون مگر دير دوينا نابو هدي الله سبحانه وتعالى قبل پیغمبر تتسلی ورکي او آغا انسان تم تسلی ده چه سوك دعوت كي ده الله سبحانه وتعالى دين تربت چه تب ازره نوائي استا با مقابله که با لازم دشمنانی او اگر دشمنان با شیطانانی او دغه شیطانان با یا با پیریانو که او یا با با انسانانو که اغو با دیو بل سرم رسته که وَكَذَلِكَ جَعَلْنَا لِكُلِّ نَبِيٍّ عَدُوًا او دغه شان گرزولی دی منگ ده هر پیغمبر ده پار دشمنان شياطين الإنس والجن چه شيطانان دي ده انسانان او ده پيرياننا يوحي بعضهم إلى بعض وسوسيه چه باز ده دوي بازو تا زخرف القول غرورا درنگ دارو خبرو ده پارا ده دو ككولو يعني رنگ داري خبري ستوي خیستکلیشی خبری
دیسی خبری چی دی خلکو دا زلی پی خپل طرف تا راکاگی دا با کل شیطان تا تا وسوسا چی کل با تا دا انسانان دا خبری کی کل پیریان کل انسانان نو دیسی خبری با تا تا جوڑی کی چی تب آقا شکی شی چی یا را دا خبری خوری ری مزداری ولو شاء ربك ما فعلوه او كيراده كړه وې ربستانو نه به کړه دوی دا کار فذرهم وما يفترون نو پرېد دوی هغه چې دوی سه دروغ جوړي ولتصغى الي افئده الذين لا يؤمنون بالاخره او د دې لپاره چکاگشی دی دروغو تا زرون دا کسانو چی ایمان نلری پا آخرت بانی ولی یردوه او دا دید پارا چی خوخکی دا دروغ ولی یقترفو ما هم مقترفون او دا دید پارا چی اوکی دویا غسا چی دویا میشکون کی دی یعنی اللہوی چی گره پا دی خبرو بانی هر سڑی ندوک کی خواهان خلق بی دوک کی چی پا آخرت بانی ایمان نلری یا ایمانون کمزوری دی مؤمنان د شیطانانو په دې خبرو باندې نه دوکه کیږي اگر که دا رنګدارې خبرې وي افغیر الله یبتغی حکما ایا بس غیر د الله نه طلب کم فیصله کوونکی وهو الذی انزل الیکم الکتاب مفصلا او الله غزات چرا لګلې د تاسو ته کتاب تفصیلی یعنی خوازه کتاب دی والذین آتیناهم الكتاب او کسان چې ورکړی دی موږ هغوی ته کتاب یعلمون انه منزل من ربک بالحق پوهیږي چې بېشکه دا قرآن نازل شوی دی د طرفه د رب ستانه په رښتیا سره فلا تکونن من الممترین نو مه کیږه د شک کوونکو نه وتمت كلمة ربك صدقا وعدلا او پورا شوی د خبره د رب ستا په رښتینوالي او په انصاف سره لا مبدل لکلماتی نشتی سوک بدلونکی د خبرو د الله یعنی کی سوک دا وایي چې قرآن کې به زیاتی خبرې دیسې خبرې به چې ظلم به پکې شی والعیاذ بالله الله وی چې زما خبرې پوره رښتیا دي او عادل واله دي او د الله د خبرو څوک متبادل نشي راوړی د الله خبرې څوک بدلولی نشي وهو السميع العليم او هغه اورېدونکی پوه دی هغه څوک دا وایي چې تاسو وایي چې تاسو به باطل یې نو زموږ په دې باطل باندې خو ټوله دنیا روانه ده تاسو یو موټی کسان یې سو یو موټی دا وایي که نه سو امر یو موټی کسان دی وایي چې دې څه ودا که څوک دا خبره وکړي نو دا غي جواب و ان تطع اکثر من فی الارض او کته تابیداری کې د ډیرو داغ چې په ځمکه کې دی يضلك عن سبيل الله ندلار دالله نبدي والي دير خلق با دالله دلاري نتا والي مطلق دير خلق سدي گمراه دي ندا قسي پريدي جي دير خلق زمان بدي طريقة باني روان دي ودا مسلمة بين كده و بدي ترشيو درسونو كي إن يتبعون إلا الظن تابدارين كي دوي مگر دا گمان وإنهم إلا يخرصون أو ندي دوي مگر اتكل كارون كي إن ربك هو أعلم من يضل عن سبيله يقينا ربستا أغا خبو هدي باغا چاچ يولد الله دلارنا وهو أعلم بالمهتدين أو أغا خبو هدي بهداية من دنكو وصل الله سبحانه وتعالى آغا شرك باني بالقسم شرك ته ده زن شيء حلال اول ده زن حرام اول مخي خديسي شرك بيان شو يعني ده الله سره سه شيء شرك اول په عبادت کې اته سجده لګول هغه ته چغه وال اوس ده حلال او ده حرام ده مسله بیانې او مشرکانو یو سورې واجونه به ان شاء الله په دې روان آیتونو کې رد کړي یو کار بغوی دا کو چې ساروی به حلال اول
د غیر الله په نوم باندې، او کچرته چا به سروي حلال کو د الله په نوم باندې، دي ظالمانو باندې خوړو الله برد کې چې ویل کار غلط دیم کار بګی دا چې سروي به مردار شو، نو بغیر د دین چې الله نوم د الله نوم غستونه بغیر به مړ شو، دوی به هم لګي وغه به خوړو، نو دا مردار به هم حلال ګڼله. الله سبحانه وتعالى اوس په دغه خبرو باندې رد کوي. فكلوا مما ذكر اسم الله عليه، بس خريدا غينا تياد شوي نوم دالا باغي، ان كنتم باياتي مؤمني، كيتا سوف يتنو دالا ايمان لرنكي، وما لكم او سوجدتا سلرا الا تاكلوا مما ذكر اسم الله عليه، چی نخوری دا غینا چی یاد کری شده پا غیبان دی دلانم، و قد فصل لکم ما حرم علیکم، او یقینا اغا پا تفصیل سر بین کری دی تاسو تاغس چی حرام کری دی پا تاسو. این دا خود تاسو دزان حرام کری، اللہ چی کم حرام کری دی دغا حرام وگنی، إلا ما اضطررتم إليه، مگر هغه چې مجبور شئ تاسو هغې ته، بیا خوړی شئ مجبورۍ په حالاتو کې انسان یو حرام شی هم خوړی شي، دا مسله په سورة المائده کې تیره شوې. وإن كثيرا ليضلون بأهوائهم بغير علم، او يقينا ډېر خلق خامخا گمراه کول کی په خواهشاتو خپلو په ناپوهۍ سره، ډېر خلک گمراه کول کی ګوره. ان ربک هو اعلم بالمعتدین، یقینا رب ستا هغه ښه پوه دی په زیاتې کوونکو باندې. هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا، الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا، ورسول الله معلمنا.